را خان د هېرې دې مړ کړو. دا په تاسو چلو شو ما مې ګپړانګان مې ساتلې او جانه سره له پیشوګان راوستې. بیا به سم شي خان، خو دا راته ووایه چې تا په زول دا یو ګټه کالتوس ولې والو جوړ. کالتوس نن سبا ډېر ګران دي خانه. کالتوس ډېر سړیا، د کالتوسو به ته ډېری ودرو خو هسې دا مشین مې کتو. یقین وکړه خان، داسې ناتر سړه زې دې وکړې چې د ټول کلي خلکو به په سرونه په کوټو کې ورننیستې. په روغ کې ساتل پکار دي خانه، چې تبا وي که نه د دماغونه بیا پځي. ډزو معلومات یې وکړو فرهمو صاحب. ستاسو ګمان صحیح خان، فشر خان بیا ګرم شوی. ډزې خو د خیر وی که نه؟ د فکر څه خبره نشته، جلاد خان په مستۍ کې راغلی وي. روشن مې د لارې د ګوټ پیر پورې وروزغلو وی چې جلاد خان نوې ماشین اخیستې. نوې ماشین اخیستې؟ یاره دا سړی قلارېږي نه، دی به موږ له سره څه مسله ګوري. ستاسو د مخې څوک مخې له نه راځي خان، ګنې هر سړی سر سترګې لري. دا ډزې دې واورېدې محمد شیخ؟ ډېرې نږدې وې. نورګلې دې بیا خپلو کې نښتې خو نه دي؟ نه شي، دا خو زموږ د خپل کور ډزې دي خان. دادا د خپل کور؟ ستاسو دا زوی به موږ له کار ګورو. مستې په مخه راغښتې وې، په رڼا الوځې هېڅ بې څه هوایي بالونه چلوي خان. دادا ته جلاتې یادې؟ ستاسو نیازبین زوی جلاتې. له هغه نه بغیر د چا دا جرأت نشي کېدی چې زما په علاقه کې پټاخه قدر ته خلاصه کړي. د مطلب څه دی؟ ما خو ډېر د عزت او د شرافت ژوند تېر کړی دی، او دا بدبخته له اخره خاتمه خرابول غواړي. یا لکه نه خادی ده نه د چا زوی شوی دی، دا ساری مردان بې مجبه ډزې دسې دي جلاتیا. که دا د کلي خلک د خوب را بیدارول غواړي. خو د ده عادت جوړ شوی دی خان. ده چې په کلي را ننوځي نو د خپل راتلو سایرن غږی ګورنر صاحب. داسې خبره نه ده خان. ده ما سره تللې کلاشنکوف اغوستی دی. ښه، نو دنیا ته د هغې نمایش ضروري دی. دا ډېر وچ کار دی چې زموږ جامې سره نه ښایي. ستا مشرانو ډېر د حیا وخت اړولی دی. ستا په سر ډېر ډېر شکایتونه راځي. هغه ورځ هم تا ډزې کړې وي د علاقې سچو خان. ده لاله روان خو مام دې علاقه د ټولو خلکو ډزې ما پسې مه لیکوي. پاتې شوی سچو نو نه سره بل ده په خپله خبره، بل چا ته اجت نشته. جلاته بچي، مشر ورور سره څوک داسې ژبه نه کوي. موږ خو ټول ستا د ښو وایو. خپل ځان ته وګوره، خپل خاندان ته وګوره. تعلیم دې ونه کړو، زمینداری ته ځان نه نیسې. څه کاروبار شروع کړه، څه بېپار. د هغې دپاره پیسه پکار ده خان. ده د هغې دپاره زه خپل ځان هم خرڅولی شم، جایداد هم. هغه اوږدې خبرې دي خان. ده خو زما ځان له 5000 روپۍ پکار دي. 5000 خو په هغه تېره جمعه ما د فراموش په لاس تا ته درلېږلې. ولې وایې فراموشه؟ جیور رسېدلی دي. را رسېدلی دي خو لګېدلی دي. زما ډېر خرچونه دي خان. ده خرچونو ته خو غرونه هم نه ټینګېږي، او ما سره څه خزانې خو نه دي پرتې. د ګزارې جایداد دی، لوی ټبر دی. زما نور هم ځام شته جلاتیا. زما نور ځایونه هم شته خان. ده پیسې مې په ګاډي دلاور لاله. ستا له پیسو رفتار لږ تېز شوی نه یې ترو ورځ بیا. مخکې خو به د اختر شوقدر کې زر 1500 یوړې. د هغې ما تا سره ډو حساب کتاب نه دی کړی. خو ګورې وګورئ، دوه میاشتې هم نری شوې. تا له ما پوره 5000 روپۍ درکړي دي. زه خو د هغې په تمه یم. خرچونه ډېر شوي دي دلاور لاله. نن سبا ستا کاروبار ښه پته رکی روان دی. اډه دې هم ښه چلېږي. خبرېږم نه نه ښه په مزو کې. لګو
زنګم خیال ساته کنه مزید سیدی جلاد خانه دغه د لاس خو مزدوری ده یو بس ته یو ویګن نیم په خاندان کې هم د هر چا نه پاتې یو گزاره چې پټېلو روانه ده هغه زمونږ مشرانو خو هر څه په خپل جون باج کړی دي ستاسو خو درنه سټه ده د جایداد خاوندان یې او جایداد لا ده بل په لاسو کې دی دلاور لالا خو دوا کوا د مشرانو ساګانې د شمېر دي همږه مرز را روانه ده تا له خدای روز درکي خو زمونږ لاس تش لاس به مې نه لګي دلاور لالا لس زره روپۍ مې پکار دي تا ته حل نشم ویلی خو زما د عزت خبره ده نه نو ما سره که نی نو بیا استاد خبرې پرېږده زما عجت به روانې چې لاس له مې راشي نو زړې نوې ټولې قرضې به درله خلاصې کړم ډېر زورور یې ترورې بیا وګورې دا به دې اخري ځلي بیا بیا دې زموار نه یم ګورې او ډېره مننه دلاور لالا څنګه چل دی فراموشه څنګه خاموش او فکرمن ناست دی د مشر خان هلته فکر وړی یم چې په خپله څومره نیک انسان دی دومره د زامنو د لاسه دردېږي زمونږ خان د الله خو پکې سم دی که نه شیر خان درته یادوم د جلاد خان د لاسه درګړي درګړي دی اکه شرې چې پکې لږ اشراپ و څوارلسم سم پاس شو نو بیماریا ته سبق پاتې کړو زه هغه خوش و د خدای د طرفه وه دې جلاد خان ډېر برباد وته لاسه چولې دی یار پراموشه چې دا ظالم په دومره پیسو کوي څه په مچوړو کې لوځي چې چاله د ګټلو چل ورځي هغه ورله د لګولو ځای هم کتی دي ویما چې هغه ورځ د دې ځنه خفه تللې دی نو بیا چا په سترګو م نه لیدلې چې دا دې چېرته ګرځي زما خیال دی په پېښور پروت دی په پېښور کې څه کوي په لویو لویو ښارونو د عیش په بازارونو خیر خدای نه کا د ډیر وخت مې دل خیال دی داسې غلی ناست دی ته دړې نه راغې نو شروونه او د حساب کتاب مې درته خولو او یو ګاډي کې لږ کار و اخو مې مصري را ودرولو او خیر هو نن دې اډې ته اړو چکر ولګولو او زما طبیعت لږ ناسازه د دې جلاد خان په بند نه پوهېږم ولې جلاد خان اخو ستا ورور عزیز دی نږدې رشتې مو دي ورسره کمزور رشته دار څوک په څه کې اچي نوشیروان باچا د جلاد خان مشرانو خپل جایداد سنبال وساتو نو هغوی د دې کلي خانان شو او زمونږ نیکانو خپلې ځمکې خرڅې کړې نو اوس مونږ څوک په پښتنو کې هم ناچي قصبګر ورته ښکارو قصبګره شکر دی اوس هم د چا نه کم نه دا دومره لوی اجره دی چې دا او جلاد خان خو سوی په سوی م ستا تپوس کوي ډېر قدر دی کوي هغه زمانه زما د پښتنې پوره پوره قیمت هم اخلي قیمت اول خو زما دا خیال و چې هغه د یو عزیز په شکل کې ما له ځي راځي اوس زما پوخ یقین دی چې هغه په ما خپله خاني او بدماشي خرڅوي تا دې څه وویل نیکه اوس خو مې زړه وایي چې دا کلی ورته پرېږدم او د سکینې امتحان په سر دی او ما سره د هر څه نه زیات د خپلې خور فکر دی هلو نصرت ستړي خره وانا سکینی امتحان په سر راغی هغه دوه میاشتې پاتې وي ته وایا ستا تیاری څنګه دی نصرت ما تیاری پرېښې دی خورې دا ولې په څه تا ته به زه اوس څه ووایم سکینی په دې دنیا کې د هر چا خپلې مجبورې دي هر څوک خو ستاسو غوندې پوره نه وي که نه
ماته خپل مجبوری وخای نصرت ما خپل خور وګڼم سکینه ما سره د ما سره امتحان د داخلې پیسې نه وې په پلان ناروغتیا موږ په هر څه کړم کو ته صبر وکړه چې لالاجي مې کور ته راشي زه به هغه سره ستا خبرې وکړم ته ورځه خپله سټډي شروع کړه ته رښتیا وایې دا څه دومره خبره نه ده زما په خپل رول باور دی سلام وعلیکم السلام وعلیکم سکینه ته اجنه څوک دا زما ملګری نصرت دا غبره کندي د ګلاب شیر کاکا لور هغه لې خو ډېرې مودې راسې نه جوړه دی د هغه د ناروغتیا په وجه باندې د دې غریبۍ نه امتحان پاتې کېږي د داخلې پیسې به سره نشته دا خو د افسوس خبره ده ښه ته وایه که نه ستا تیارې څنګه دی زه خو اوس د دې جینې غم واشتم لالاجي د دې څه چل په کار دی ډېره پرې خفه شوې زه چې ته وایې بچی نو څه چل به ولو کړو نو دا پیسې به وړه ډېرې ده دا خو ډېر ښې دي یالله زما ورور څومره ښه دی د دې په بدل کې به زموږ کور ته ډېر زر لاله جي تاسو ماته دا وایې چې زه به څه دوا غواړم ما ته څه پته ده یو ډېر ښکلې بابي فضول خبرې مه کوه سکینه تا اوس فضول خبرې شوې د مور د مرګ نه پس دا کور څومره خالي خالي ښکاري ما سره ستا غم دی ستا د تعلیم چې ستا تعلیم سر ته ورسي او ته څه ځای ته ورسې که نه نو دا زما دپاره هر څه دي ګوره زما د خوشحالو دنیا خو ته یې زما ګوړی او دې کور ته بله خوشحالي بس که بس لیونی بس ته خپل سبق وایه چې یوه لویه پروفیسور درنه جوړه شي او ښه چې زه ستاسو خبره منم نو تاسو به زما یو خبره منئ زما ټولې ملګرې ما نه تپوس کوي چې ستا د ورور واده به کوي لالاجي د دې کلي د خلکو د ته سترګې دي زه خو وایم سکینه چې دا کلی مې د دې کلي خلکو ته پرېښوم دی وایه که نه هلکه ملکه تا څنګه لاره غلطه کړه صحیح صاحب مصاحب دې راوړی دی او منډیوال سړی چې خلک ویني نو دا خیال پیدا شي چې دا جیب نه به دوړېږي دا خو ده ملکه چې خلک د ګوړې بورې در چلی نو د روپو خو به در نه غواړي ستاسو د ګوړې بوجې خو اټانه ولاړې دي سخت کال خو بازار داسې مټلی چې څوک د چکاړو ته پوس نه کوي کله کله داسې کېږي ملکه سخت کال په ټول وطن کې د بزنس دقه حال دی خان دادا او په دې کې هم پسې د خانانو استازي راځي خیر خو دي څه چل دی چل داسې دی شیر خان چې ستا ورور جلاد خان تېره میاشت زمانه 15,000 روپۍ وړې دي زه خو نه یم خبر تاسو خبر نه یې دا څه وایې خان درې ورځې مخکې بیا راغلی وه زما نه 20,000 روپۍ مطالبه کوله او تا ولې ورکړې زما کار څه و ما سره وې چېرته او چې جلاد خان ته مې انکار وکړو نو د خلکو مخکې زما بې عزتي وکړه او دړکۍ هم راکړه خان دا خو ډېره د افسوس خبره ده د افسوس نه دا زموږ دپاره د مرګ خبره ده ښه دې وکړه چې نورې دې ورله ورنه کړې ملکه مونږ خو د هغه 15,000 روپۍ ذمه واري منلو خان دادا دته خو ښه پته ده چې په منډۍ کې کاته زما په نوم چلیږي د لارې خبره کوه شیر خان ما د کامران خان زوی له پیسې ورکړي دي او کامران خان دومره بې پښتو سړی نه دی چې هغه به په 15,000 روپۍ خپله نامه خرڅه کړي ستا پیسې په ما دي آینده دپاره خیال ساته مونږ په هغه خپلو کړو خو پیمانه یو پاڅه محمد شیره او د کوره پیسې راوړه کیشو باندې چک بورډ نه کوم خندا دا تاسو مې جبه کار کوي خندا دا د کوم کوم سړي زموږ په مزه اخلي اخو یو روانه سلسله ده یو لوی غم ده او د نه ختمې ته غم ده لکه نسیرو دا ته کومه السلام علیکم دادا وعلیکم السلام اسې په چکر راوته ما تاسو سره ملاقات وکم سکار دې دے کار مینو رس نو خو بس ډېر روزونه مې دا خیال و چې تاسو سره ضروري خبره
ضروری خبره؟ وای نن سبا په دې کلی کې یو شور ګډ دی چې جلاد خان ډېره ناړه مې راوستې دي. ناړه مې ولې؟ ما د چا کور ران کو؟ موږ سره د خپل کور خیال دی. په دې علاقه کې زموږ یو نوم دی، یو عزت جلاد لاله. هغې له چې لږ هم نقصان رسي نو هغه زه نشم برداشت کولی. نه، ستا مطلب څه دی؟ زه کشر یم لاله، خو دا نه غواړم چې زما رور در یو بدماش یا سرکش په نوم مشهور شي. لږ په قاعده او په طریقه ژوند تېرول پکار دی لاله. ګنې د ژوند قاعدې او طریقې به ته اوس ماته ښیې. د څلور جوماته یې څه ووي چې ځان نه دې راته لقمان حکیم جوړ کړو؟ دا د سوچ او فکر خبرې لاله. سوچ او فکر که د سپیدار غونته کې وختې نو د دې دا مطلب نه دی چې اوس ته دې موږ ته مسلې شروع کړې. دا نورې خبرې پرېږده. دا ځان سره کېږده. په دې څه وکړم؟ ځان له پسې بادام مادم وایله چې د مازغه دې په ځای شي. خپل کتاب سره کار لره سړیا، مشرانو په کارونو کې ګوتې مه وه. زه نن تا سره ډېرې ضروري خبرې کول غواړم شمشاد. ضروري خبرې؟ ولې نه، ډېرې په خوشحالۍ. داسې وګڼه چې زه تا ته درخواست کوم. درخواست کو؟ حکم. ته چې ورته هر څه وایې، خو زه دا غواړم چې نن نه پس پته نورو خلکو ته نه ګډېږي. ګډه؟ دا خو زموږ ژوند دی، زموږ کسب، زموږ روزي ده. ستا د هر څه زه ذمهوار یم. ته خلکو ته نه، د هغوی نوټونو ته ګډېږې. د نوټونو به زه ستا په خپو کې ډېرې ودرم. خو ته دا هر څه وکړې، خو زه بیا هم. ته به بیا هم؟ او تر څو پورې چې زه دې دنیا کې اوسم، زما ګډه به روانې د ټولو علم په وړاندې، د دې ټولې دنیا په وړاندې. ځکه چې دا کوټه زما په ګډه باندې ودانه ده. زه به دا کوټه ورانه کړم، دا هر څه به لوټې لوټې کړم. دا زم کولی شم، دا به زم وکړم. خو ته ما د ځان سره ساتلی شي، ته ما خپل کور کې ځایولی شي، او بیا ستا خاندان به ما قبوله کړي. ته ما د خپل زړه په کور کې ساتلی شمشاد، زه به تا دپاره دام وکړم. خو ته به ماته لږ انتظار کړې، لږه موده، بس ډېره لږه موده. له کوچ خو مې ترا وستو، خو پیسې یې ډېرې وې. دا ډزې ډزې د هغه د راتلو غږ دی. په خیر راغی، په خیر. کېنې چې کېنې دا خلک چې په موقع مې کېږې تړ ځویا. خیر خو دی که نه؟ ډېر په بیړه کې یم. د ډېر لرې نه مې دلته ځان رارسولی دی. شپه په شپه د لاهور نه راروان شوي یو. ښه، لاهور ته تللی وې؟ دا خو بله که تاسو ډېره ستړې ستومانه شوې یې. د چای ناشتې بندوبست له کوم؟ ښه، نو چې روانه حاج هر څه په لاره کړې دي. نه نه، یو پیالې ګرمه چې اوسکه طبیعت ته دې ښه شي، زه دا ځای راغلم. ډېر لوی ازمیښت کې پرېوتیم دي لاهور لاله. شل زره روپۍ مې په کار دي او واپس لاهور ته روان یم. د بل چېرته تلو وخت هم راسره نشته. شل زره روپۍ؟ شل زره روپۍ زه کومې راوړم؟ چې دا ځینې پیدا کېدې لاهور لاله، خو زما عجت به روانې. تا ته حل نشم ویلی، خو دا زما د عزت مسله ده، زما د غیرت. ستا د غیرت نور کسان خو هم شته که نه؟ ستا رونه، ستا پلار. هغوی سره زما حساب کتاب لا پاتې دی. هغوی سره به زه ګورم، خو زه اوس تاله راغلی یم. زړې تا ته پاتې، خو تا خو ما له هغه ورځنۍ لس زره روپۍ هم نه دي واپس کړې. ستا څه خیال دی چې جلاد خان د چا نالي نو د واپس کولو په خیال؟ نو ګنې دا ستا په ما قلنګ شو. ته چې ورته هره نامه ورکړې، خو زما نوم جلاد خان دی. او زه چې د چا نه غواړم نو په زارۍ نه، په زور. زما نوم هم دلاور دی، او چې ته ځان خانه بدماش ګڼې که نه؟
د کلی غریبانو خلکو په لاسونو کې منګړي نه وي پراته. دې مطلب دا شو چې ستا خپل ژوند نه دی په کار. بېغیرتۍ د ژوند نه مرګ دی جلال خانه مرګ. جلاد څنګه ولګېدو د دلاور سره کشاله شو پوره خبره کاوه چا نه څه خبره خان خو دواړه په خبرو کې په شور شو زما خیال دی خان چې جلاد خان هم په خپله تمانچه ولګېد دا چرته دا کوم ځای د دلاور په دیره کې خان په خدای به خیر کې خان په خېټه لګېدلې دی په سینه نه د خېټې او د سینې ترمنځ لار څومره دا راته ووایه چې تاسو نه دلاور لاړ څنګه تاسو را نیولې نه ستاسو لاسونه تړلي وو په دا دومره لګوله کې څه پته لګي چې ګولۍ چا چلولې ده خان دادا خدای شته خان چې مونږ خو جلاد خان ته وکتل نو په خپل ځان شو په خپل خان شو د ټولو نه ضروري خبره هغه هسپتال ته رسولو وو رسولو ګاډی وو او خان وم رسولو د دلاور ویګن ولاړو په هغې کې م واچو او هسپتال ته م ورسو بس نور څه ته م ګورې دنګ یې وسلې را واخلې او دلاور را نیسې په کور یې ورخې بابا چېره د دې خبرو وجت نشته دا د رستو خبرې دي اوس زما د زوی د سر ته خیر غواړي راځئ چې هسپتال ته ورځو ګورین تر اوسه مریض نه او ټیک ټاک دی نور څه داسې خاص په کې د خطرې خبره نشته دی ښه ډېر تاسو مطمئن اوسئ یاد یا خدایا دا څه وشو دا څه را پېښه شوه زما ضرور به څه کېږي ته غوسلې نه کار واخله سکینې لږ صبر وکړه ستا رور بی گناه دی او خدای به انصاف کوي دلته انصاف نشته انصاف چېرته دی ما ته زما رور راولې زما خان لالا خدای به خیر کړي نو ستا څه وایه ماما جی زه په دې خبره سوچ کوم چې د کامران خان په کور کې دا شیطان د کومې را پیدا شو ځاني خوا فرښته ده فرښته بس ماما جی اس بیا سره ته خدای را پیښه کړه نو د هسپتال نه هم څه خبر رانغې سړی په خطرناک ځای لګېدلی دی اوس دې خدای بچ کړي ګینې لوی فساد به راته جوړ شي فساد خو هسې هم جوړ دی ماما جی زه خو یم چې دا پریز بوټی د ویښه وځي دا خلک به دې په امان شي زما سر له خو هسې هم راغلې ده ستا سر د خدای په خپل امان کې ساتي ته بې ګناه یې او بیا دا چې قانون سړون نه دی او که څه به د پیښه شوه نو ځان یوازې ونه ګڼې مونږ د سړی خوریا السلام علیکم خان وعلیکم السلام ډیر وخت دی واړو سنو بره څه خبر دی وروړو د جلاد خان اپریشن وشو نو بیا د سینې نیور له ګولۍ راوښته نو سړی بد دی خان زه شکر دی چې بد شو لا خو په هسپتال کې خامخا زه بیا پلار لم ورځم او دغه تپوس هم ضروري دی تپوس له خو به خلک راغلي سلطانیه تپوس یې مه کوه نیکه المونه راچلېدل المونه خو نیکه ډاکټران وایي چې ورځ دوه ورته څوک مه پرېږدی د دلاور څه پته لګي هغه چېرته دی کلی یې پرېښی دی او لا تر اوسه پورې څه پته نه لګي پته به یې ولګي پته به ورته ولګي څه رپورټ رپورټ خو پچانه دی کړی که نه شیر خان رپورټ کو خان خو مشر خان منې کو دا یې د سړیتوب کار کړی دی زما هم دا خیال دی خانم د جلاد خان فیصلې مونږ قانون ته نه پرېږدو تا له د خدای روغه سټه درکړي
نو د دلاور مرګ څه دی؟ د چنچڼې مرګ. بس چپکه چمنی خانه، تاسو نه هغه ژوندی څنګه لاړو؟ مونږ په تا شو خان، او هغه رانه په اله ګوله کې لاړ خپی ویستی. او بیا خان، ته خو په جګړه کې په خپله تمانچه ولګېدې. خبره د خدای دپاره پکار ده. دې ده کازوسي ته ګوره، ستا هم جوړې کزار راغلې ده جانسیه. ځئ څه راته ګورې، دلاور را پیدا کوي. ډېره ښه ده خان، ډېره ښه ده. څه خبر دی نصیر خان؟ مونږ ته هم بیان کړه کنه. په اخبار کې څه هم نشته فراموش ماما. اول خو چې د خپل کور خبرونه وړلم کنه، هره ورځ پکې نوې نوې هنګامې جوړېږي. زه خو د خدای خیر کو، ورور دې خدای بچ کو، د یو ورځ نیمه کې به اسپتال نه جین شي. دا هغه زخمونه به خدای جوړ کړي، خو زما پړه چې کوم زخم لګېدلی دی د هغه علاج نشته. ته دې لانجو پسې مخ مه وړه، خپل سبق وایا. په دې حالاتو کې به زه څه سبق وایم؟ دا دلته چې زه کوم واقعات وینم، د هغې د لاسه زما اعصاب برباد شو. زه تباه کېږم، هلاکېږم ماما. تا دې خدای هېڅ نه کوي. د مشر خان خو به ستا ته سترګې دي، دا خبرې زړه ته ما چوه. هسې هم کمزوری په دارو چلېږي. او رښتیا نصیر خان، ډاکټران خو چې ستا هېڅ بیماری نشته. زه په یو داسې رنځور ماحول کې اوسم چې پایې کې هر طرف ته رنګارنګ بیماری موجود دي. هر خوا جراثیم دي، ګندګي، پلوشن. دلته زیاتې کېږي، بې انصافۍ کېږي، حق تلفۍ کېږي. زه په انسانانو کې نه، په حیوانانو کې ډېر یم. خوری ایس نشتا زدا دې وسم دا رشید ماما دې زین راغلم دا سړی را سره دی دا څه به تر سو وی خدای مکه که ساخ خو دې خو شنو زه به سکم ته زړه جامه ساته خوره کې تو واکه خبره وا سړی بچی وی دی بیا زمون تر مې ته دښمنی خو نه وکنه دښمنی نه وا خو دښمنی جوړ شو را لاجی رشید ماما دې جرګه خبره شروع کړې دي او جلاته کار څه دی کنه نورا کورنۍ ډېر د لارې خلک دي او بیا ټوله دنیا ته پته ده چې زه پې ګناه یم ګوره بچی هر څه به ټیک شي ښه خو جرګه به کله کېږي زما زړه له رنګ رنګ وسوسې راځي خدای به زما د بوډۍ زړه ته ګوري او بیا ته دې ته هم ګوره کنه چې د هغوی د اړه خاص رپورټ نه شو نو د هغوی په زړه کې څه نشته ګوره ته خپل سبق وایه امتحان دې شروع دی هسې هم ډېر ورځ دوکې جرګه ور روانه ده ښه بچی زه نن لرم خلورې دا خبر روان بیا السلام علیکم خان جی خان بخیر علیکم السلام علیکم کینه شاه کینه کینه یا لکه جلال خان تاسو په دې سفر کې چیلې شوی کلی ته راځه دنیا دې ته پوښ لغازی دلته ځان له خیم خلالا نه راکې د کېناستو پاسېدو توان شته او نه د دنیا سره د سترګو لګولو شان د سترګو د لګولو شان ته واوړې ده او دلاور لا ژوندی ګرځي خان لالا د دلاور سا خو د خدای په لاس کې در وړه او بیا خان دادا وایي چې دا اتفاقي وارداد شکر وباسه چې بچ شوې ګنې غریب سره زمونږه د دشمنی څه دي خو که زه مړ شوی وې نو زما مرګ به هم تاسو ته ګړلی وې خان دادا له خلک ځي راځي زما یقین دي چې بیا وبخي زه خپل بدل په خپله اغستی شم خان دادا که تاسو زما د تپوس نه نو د دلاور تپوس هم باندې څوک نشي کولی مونږ ټول د یو خدای بندیان او د یو نیکه اولاد یو یوم دین او یوم قام دی یوم درد او یوم خوک دی
چې څه واقعیت هغه ټول ما تاسو ته بیان کړل او چې څه حقیقت دی هغه هم تاسو ته معلوم دی او هم ماته. خو بیا هم موږ ځان پړ او ملامت ګڼو. خطا که د هر چا وه خو لاس د دلاور خطا شوی دی. دا خو منې که نه؟ بالکل بالکل. خو موږ درله په جرګه راغلي وو، د دوستۍ په لاره، د خپلوۍ په لاره. فیصله د کامران خان په لاس کې ده. عبدالرشید خان خپلې خبرې وکړې او ګل خبرې وکړې. دا خبرې خوږې م وی او درنې م. تاسو د سیلمې زما عزیزان یی، موږ ټول د یوې ګارې خټه یو. زما غم او ښادي په تاسو ښایسته ده. زه پښتون یم او پښتانه د پښتنو جرګې بینوا نه لیږي. ما نه رپورټ کړی دی او نه درنه څه غواړم. ما دلاور بخښلی دی. دلاور چرته دی؟ ما لی راولی. لږ صبر وکړئ خانداده، تاسو له خدای ډېر لویه سینه او ډېر لوی صبر درکړی دی. نو تاسو خپل زوی جلاد خان ډېر ښه پېژنئ. هغه به هېڅکله هم دې ته غاړه کښېنه دي. زما زوی او زما فیصله؟ او خانداده، ما د هغه خوله بوی کړې ده. نو ته غواړې څه شیر خان؟ موږ ټول درله په جرګه راغلي وو. د جرګې عزت په خپل ځای، خو زما د کورنۍ هم څه عزت شته کاکا. زما ورور د مرګ د خولې نه راوتې دي. ستاسو عزت زموږ عزت دی. ستاسو هره خبره به دا جرګه منی. خو خبره داسې چې پکې شر نه خیر وي. زه د خیر خبره کوم، د شر نه. د دې ځای نه بهر به هم سبا د دې علاقې د خلکو سره زموږ سترګې لګي. تا آخر غواړې څه؟ هم تاوان او هم سوره. تاوان؟ تاوان زار څومره منم. هغوی دوه لکه یادې کړي دي. ابو لزار ځای نه پیدا کړم، یو ګاډې به ورنه خرڅ کړم. خو سوره؟ سوره خو په مرګونو کې ورکېږي. او جلاتی تچ سخمی دی او هغه هم په خپله ګولی. په هر څه پویم بچی، د هر څه نه خبر یم. خو شیر خان وایي چې په دې رشته به د زړونو خیر لرې شي، دښمني به په دوستۍ بدلې شي. ګوره ماماجي، په دې ټوله دنیا کې زما دغ ته یوه خور ده. زما ژوند دی، زما کائنات، د هغې تعلیم پاتې دی، د هغې مستقبل. نه ماماجي، د هغې معصوم ارمانونه زه د خپل سر په داج باج کولی نشم ماماجي. دلاوره بچی، دا د جذباتو نه د سوچ خبرې دي. ماماجي، د پیسو تاوان منم، خو د خور د ژوند سودا نه ماماجي. دا ظلم دی، جبر دی، زیاتی دی. دلاوره بچی، په موږ د خدای د طرفه راغلی، د هغې زورور دی. او بیا چې مرګ راشي نو بنده تبې ته غاړه ږدي. خدا د خدای نه، د خدای له بندیانو فیصلې دي او غلطې فیصلې دي. ماماجي، که د دې ملک زورور خلک او قانون یو بې ګناه له پانسۍ ورکول غواړي، نو پانسۍ زما قبوله ده. بچی، دې ته مو غور وکړه چې ستا نه پس به ستا خور چاته پاتې کېږي. د دې رشتې په شکل کې ستا خور چاته بل وطن ته خو نه ځي. او بیا تاسو ټول د یو کلي د یو ټبر خلک یې، څوک کوس او څوک پاس. خو دلته په خاندان کې پیسې یو ځای وغورځېږي که نه ماماجي، د هغوړو عزت پاتې نه شي. ماماجي، په هغه کور کې به زما خور په ټیټو سترګو لکه د وینځو وخت تېروي. نه نه دلاوره بچی، هغه یوه تعلیم یافته جینۍ ده. په هر ماحول کې ځان له مقام جوړولی شي. ټیک ده ماماجي، زه په ټولو خبرو سوچ وکړم، خو ماله به لږ مهلت راکوي. بچی، وخت پکې مه اخله. دا زمانه ډېره ناکاره ده. د خیر په کار کې ټیل نه دی په کار. خو د سکینې امتحان شروع دی او په دې ورځو کې زه هغه په بل لوی امتحان کې نشم اچولی. نو
امتحانونا به کله ختمیږي؟ آخري پرشي دي یو څو ورځو خبره ده. هیڅ خبره نه ده، زه به کامران خان سره خبره وکړم. یو خبره مې یاد ساته ماما جی، چې په دې هر څه کښې به زه د خور مرګ ځای ته ګورم. د خور مرګ ځای؟ ډېره ښه خبره ده، زه به دې ور له مامې رالېږم، هغه به یې پوهېږي. خو هغه خلک هم په دې پوهېل پکار دي چې زه خپله سیال او تعلیم یافته خور د جلاتونو د بدماش ته په هېڅ قیمت ورکولو له تیار نه یم. زه پوه نه شوم. د کامران خان په کور کې هغه بل زوی هم شته. ته په دې خبرو ځان مه ډسټرب کوه سکینې، خپله سټډي کوه، اخیری پرچه دې پاتې ده. په دې حال کښې به زه څه سټډي وکړم نصرت؟ ګوره، دا حالاتو مقابله کول پکار دي، خدای به څه نا څه لار روباسي. زما په ځان کار نشته، خو د خپل ورور د عزت را سره خیال دی. زما لالاجي خو د عمر له خلکو سره نیکۍ کړي، پته نشته الله تعالی موږ له د کومې خبرې سزا راکوي. دا د وحشیانو دنیا ده سکینې، د زورورو دلته ګناهګار او بې ګناه فرق نشته، خو خدای څوک کمزوری کوي نه. زما ورور کمزوری نه دی، هغه اشراف دی، ایماندار دی، او دا بی ایمانه خلک د هغه غیرت او ایمان مخلی نشي راتلی. او که چا زما د ورور په نامو سملو کا نو د هغه خور زه به حفاظت کوم نصرت. زه ته د حوصلې نه کار واخله سکینې، ستا د ورور څوک یو ویښتم نه شي ازارولی، او بیا موږ ټول در سره یو. خو تا دې جولې خاطر وکړه، دا د آخري پرچې خبره ده، خپله تیاری وکړه نصرت. خدای به خیر کړي. السلام علیکم. په خیر. وعلیکم السلام. السلام علیکم خانجي. وعلیکم السلام. خان په خیر. وعلیکم السلام. تا جوړې په دې بانډه کښې پخه ډېره نیولې ده. خیر علی. خیر علی. څنګه یې؟ زخم دې څنګه ده؟ ښه دی. کلي ته ولې نه راځي؟ هلته به درته هر رنګ آرام وي، خو بیا خاندادا در په شوم لږ بې کوره دي. زه خو ستاسو د جرګې په انتظار وم. جرګې خو خپله فیصله وکړه. څه فیصله؟ هغه شرطونه مې ورته وړاندې کړل چې په جندونه مې ووجل، تاوان بیل او سوره بیل. سوره سره به کېږي خان لالا، تاوان خبره کوه. څومره دي؟ دوه لکه روپۍ. خو د روپو نه زیات قیمت خو د سورې دی. زما روپۍ پکار دي خان لالا. دا روپۍ خو به د جنیا په واده خرچ کوو، څه د لاسه نیولې خو به یې دله نه راولو. د پښتو وطن دی، ستا په واده به غټه خرچه کوو، خپله خادي به ښه ښایسته کوو. زما واده؟ زما د واده درته جا ویلي دي. ولې ته به واده نه کوې؟ ټول عمر به دغه حالاتو پلتو پسې ګرځې. واده به زه کوم، خو په هغه ځي چې چېرته زما خوښه وي.